इंसान में गलती राजी किताब की च गलती राशि नो कला कला दसी च मुसन्निफ न सहव वशी सहव दा राजी इंसान नाराजी इंसान सहव की या दसी वशी च मुसन्निफ दा लिखली नहीं दा रुस्त खल्क की चरा 10 चा करे 10 जैतवाले की चा करे लकदागी मिसाल दो शामी इबारत दे दा शामी चिकरा पर इस्तांबुल की चाप कीगी तकरीबन पर 1.5 देश की वोशले नदबाब एहतिकाक नमख की किदा इबारत नश्ता के शहद न उरक्षो न आवाज उकची या उमर इब्न हमदान तरुद्द ज़वाल लती ज़मा वरक्षब वापस की वो इल्लम तरुद्द आले ज़वाल लती कि ज़मा वरक्षब शेद वापस न कवला अखरजतु के मिन दीवानिल औलियाई ज़बद औलिया व दफ्तर नौ बासम दा चकल पे इस्तांबुल की चाप कीगी दा इबारत पे नश्ता लेकिन पर 1.555 की चिकल मिस्र की चाप कीगी दबाबुल एहतिकाक नमख की और के दा इबारत न ज़्याद करे दा कल कल बाज खलक 10 की उकी और दा इंशाअल्लाह मसला मंगा दो वमा कफर सुलेमान दलान इंशाअल्लाह मसला में जिक्र को वमा कफर सुलेमान वलाकिन शयातीन कफरू दा 10 खलक संग कई किताब की नो कला कला किताब के 10 की रुस्तनी खलक का नोजी प्लान की किताब लिखी ली और शोल खबर मन दा खबर मन का ओले बदे के कसरा है मा तो छे मौलाना से खबर शुरू के खुदता रफेदल पे खबर शुरू माउती वाला माल हीरेगा मसतन वही न कर स्तर है माल जिसला रहा क्रेव दमो के दमे न बुरुस्त खबर होगी तलवार बेच खबर शुरू कर दमशक खबर से बेपियर राला मुझे बेपियर राला माउती मल वाम देना खबर है वो शोला खबर मानी वजी अल मुहन्नद अल मुफन्नद लिखली माउती वाला तपोस रदा कुम दाला बस अल मुहन्नद अल मुफन्नद देखा अल मुफन्नद अल मुहन्नद जवा ठीक कर ला बस दादा मुहन्नद अल मुफन्नद को माना न पोईदा नो बस माती वेली जी मासर मुआखज़ लफ्ज़ी में कहो कि ना दा सवाल कहो माल न नस आसा मुआखज़ लफ्ज़ी चलता कहो वही इस्तिदलाल है वो कुरान करीम की वसीला को ज़वात फाज़िला जिक्र रहा वो शोल खबर माने वसीला को ज़वात फाज़िला जिक्र रहा माल जी दा वसीला को ज़वात फाज़िला माने कुरान करीम के कम जगह जिक्र रहा वो शोल खबर माने नोवी वाले आओ जी दा वसीला पर ज़वात फाज़िला माने जिक्र रहा वो शोल खबर माने दा सूरत बकरा के दौरान मा जाअहुम किताब मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिक़ुन लिमा माअहुम व कानू मिन क़ब्लु यस्तफ्तिहून अलज़ीना कफ़रू व कानू मिन क़ब्लु यस्तफ्तिहून दा जी वसीला पर ज़वात फाज़िला उसरा व कानू मिन क़ब्ल आयत नंबर तकरीबन नहाते खा द बकरे व कानू मिन क़ब्ल यस्तफ्तिहून अलज़ीना कफ़रू मस्तान तफोस कुम खपके ये बना द कानो द यस्तफ्तिहून ज़मायर चा कराजी दा ज़मायर रोखे कि व कानू द यस्तफ्तिहून च तलब द पथ है को दा ज़मायर चा कराजी छड़ा गलश मलनसे वगले ठीक है मकन दा हुए हो दा ज़मायर चा कराजी छड़ा चगलश मावती और माल दा जिस्ता प्लारान कराजी दा ज़मायर ने इस्ता प्लारान कराजी विजमा प्लारान सुकु माल यहूद आगस्ता प्लारान चुन व कानू मिन क़ब्लु दगस्ता प्लारान चुन कानू यस्तफ्तिहून देव तलब द पदे को यहूदियन होती यहूदी अगर प्लार से इख्तिदार के होती द इख्तिदार के हो यहूद ला कार करा माल देव खबर बता तुम चिदा कम तफसीर लिखली दी जब की वसीला पर ज़वात फाज़िला होता है तफसीर रखा है
وشله مطلب جلالین دا جلالین چې دواس مالتي د وسیله په زوات فضل او کوم دی خرجي نو خبره د سره چې څه الفاظ د شي دي چې دا خاص دي معنی یو الفاظ جدا جدا دي ټول خاص دي الله پورې یو پاکی استعانت دے دویم توکل دے نو درم دعا دے نو څلورم توفیق دے نو پنځم نصرت دے ومن نصر الا من عند الله نصرت چې کینو الله کی ښا اذا جاء نصر الله الله امداد چرش الفاظ قریبۃ المعنی دی او ټول مختص دی په الله پورې سورۃ حامیم مومن کې لفظ دعا ذکر دے فدعوا الله مخلصین له الدین صلی الله سمات فدعوا الله مخلصین له الدین ګور دعا و خاص د الله نه کې دعا چکه الله نه وکي لفظ توکل او توفیق سورۃ هود آتا ته کی راځي یوصل درشتم کې مرাজি وما توفیقی الا بالله علیه توکلت و الیه انیب سورۃ ہود کی راضی سورۃ مزمل کی راضی آیات نمبر 8 کے توکل لفظ ہے وہ شو خبر مانی فاتخذه وکیلا بنی اسرائیل جیب نمبر آیات کے سورۃ یوسف وش پہ کی راضی وہ شو سورۃ یوسف وش پہ کے یعقوب علیہ السلام بیان ہے سورۃ رات دیرشتم کی راضی وشل خبر مانی علیہ توکلت و الیہ متاع آل عمران یوصل 9 کی راضی ومن نصر الا من عند الله لفظ نصر آل عمران یوصل شپگیش کی انفال لس کی بے دعوی رہی یوصلے دا اللہ نے سوا غیر اللہ را مدد کی داغین استعانت غواړي دې سړي باندې پتوله چې را سره زوال له گمراه ده استعانت د غیر الله نه غواړي رسول څنګه زوال نو گمراه ہونا گمراه ده د سورۃ حج آیات نمبر 12 راوړوي سورۃ حج آیات نمبر 12 حجی 12 آیت تو گورے التوئی یدعو من دون اللہ ما لا یضره وما لا ينفعه دا شکی سڑے आवाज کوي بغیر د الله نه هاغه چاته आवाज کوي کټول اورادو ته आवाज نه کوي نو ضرر او تنشي رسوله او کټول اورادو ته आवाज کوي نه په تنشي رسوله او دا आवाज کولې د غیر الله د څنګه دي ذالک هو الضلال البعید ذالک هو الضلال البعید ضمیر منفصل د پاره د حصر ده ښا ذالک دا आवाज کول غیر الله تا هو خاص کر دغه आवाज الضلال گمراهی را او څنګه گمراه ده البعید ورته لری گمراه ده ډېر لری گمراه ده گمراه ده خپل گمراه ده لری گمراه ده دالر گمراہ څوک دی چې سړی आवाज کوي فریاد کوي غیر الله تا سورۃ احقاف کې لفظ ازل ذکر کړی دی 5 نمبر آیات سورۃ احقاف آیات نمبر 5 ګوره التوئی ومن اضل ادولو سره دې تفصیل لګنه د دې سړي نوا لوی گمراه څوکي د دې نه بلوي گمراه څوکي څوک دشتا نه نه دا لوی گمراه دی ګوره یو سړی ډولچه وي یو سړی تنبل وي یو سړی رقص کوي یو سړی لاسونه ټکوي دا سړی هم گمراه دی خو د دې نه غټ گمراه ته ومن اضلوا څوک دې غټ گمراه د هغه چانا یدو من دون الله چې आवाज کوي په غیر د الله نه आवाज کوي زما به را ورسېږي یا زما پیر را ورسېږي
و زما نیکه را ورسېږي و د بادو بابا را ورسېږي و سخي صاحب را ورسېږي دا آواز چې کوي که نه دا غټ ګمراه دی تاسو ګمراه پېژندلی نه خو شولې خبره ماني زمیر استاد ویلی وی بلبل راشه تا اصلي ګلاب لیدلی نه موږ تراشه تا اصلي ګمراه لیدلی نه اصلي ګمراه وي نه ومن اضل نو څوک دی هغه اصلي ګمراه دی نه غټ شته دی دا هغه چانه یدو من دون الله چې आवाज کوي په غیر الله نه چاته आवाज کوي من هغه چاته आवाज کوي لا استجیب له سوال نه قبلې الى يوم القيامت کې د ورځې د قیامت پورې دا سړی او ته ولاړ او ته आवाज کوي چې ید بادو بابا پینځه نه تاسو आवाज کوي د بادو بابا او د قیامت پورې دې سړی د ژوندۍ وګد عمر الله ور کړی او دا سړی आवाज کوي چې ود بادو بابا आवाज له قبلې نه دغلا څکه دا باباګان چې دی هم زمیر د زویلو قول دی که د ګټو دی د زویلو قول دی جی وای چې د ګټو لوټې را بللې وای ته قمقلې ته پوهېږې نه چې د هم زمیر د زویلو قول دی ته د ګټو لوټې دي وهم دا زویلو قول باباګان چې دی عن دعائهم د بلنو دی مشرکین نه غافلون نه خبره دي هغه ځان سره خبر نه دي دالا څخه وایذا هو شرن الناس کله چې راجم شي خلقا کانوا لهم اعدان نشیبلا نیکان خلق د دې لپاره دشمنانا دا نیکان خلق به دې پر دشمنی کوي من عاد لي وليا فقد اذنته بالحرب زما دا اولیاء سره دشمنی کوي نو دې سره ته اعلان د جنگ ده نیکان خلق دا به دې دشمنان شي وکانو بعبادتهم کافرین او شیبا دې په عبادت باندې منکر چې موږ د سره عبادت کړو ته عدل یو عدل څنګه سورۃ فاتر کې ته مشرک ویل شرک سورۃ فاتر کې ته شرک ویل آیات نمبر 14 راوړل 14 نمبر آیات د سورۃ فاتر الته وایي خجی څنګه وایي ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم کتاسرا بل استاس आवाज نه وي لا يسمعوا نه وي وشل خبر مانی بالفرض والتقدير ويرضى ولو سمعوا لو داخلي کی فرضیات باندې تفسیر مدارک وي على سبيل الفرض ولو سمعوا بالفرض ويرضى ما استجاب لكم قبول ته کې استاس د پاره دالا پریدا و یوم القیامت یکفرون بشرککم د قیامت ورځ به انکار کوي تاسو د شرک نه ته د شرک یو دا आवाज غیر الله ته کړی چې و بابا و درگاه دې आवाज ته आवाज د شرک ویل ده او کته چې ما جی پر رساله کې دی رساله کې کتاب کې مې دی چې ما یستمد فی الحیات یستمد بعد الممات اللہ جواب کی ولا ينبئك مثل خبيرا خبر بدرنے کی تعالی او گمراہ تو مثل د خبردار ذات باندې الله لسم خبر درکو اس خبر ولا سو در کی الله و ان ایوری سوال در نش قبل ولا گمراہ کی ګورا او شولې سورۃ رعد کې ته کافر ویل کافر دے مشرک دے زوال دے ادول دے دونه پتوی غټه پتوی چې ملاوی دا رب العزت مفتی دے کتاب کې پتو ذکر را کوم سړی چې आवाज کوي پرهیز کوي غیر الله تا دا سړی دوال دے دا سړی ادول دے دا سړی مشرک دے دا سړی کافر دے څومره غټه پتوی سورۃ رعد راوړل آیات نمبر 14 خجی 14 نمبر آیات د سورۃ رعد التوی خجی دا ذکر کړي له دعوت الحق
له خبر مقدم دے، دعوت الحق مبتدا مؤخر. له معنی دا خاص اللہ لرا دعوت الحق آواز دا رشتے او دا رشتے آواز کم دے دا پیمان دے رشتے آواز دا دے جی سڑے آواز کی یا اللہ مدد دا رشتے آواز دے دا آواز سے کہ یا علی مدد دا دروغجن آواز دے نرے رسالت یا رسول اللہ دا دروغجن آواز دے لہو دعوت الحق لہو دعوت الحق وشل خبر مانی یو سڑے ہوئی هذا شیء لزید دا چیز گورا دا زید دا پارا دے یا لزید هذا درہم دا زید دا پارا دا روپئی دا مطلع مطلب دا روپئی بگورا دا زید نا سوا بلچالا نور کے لزید هذا درہم نو چې دې لپس کی تخصیص دے چې لزید هذا درہم دا کده بلچالا ورکا نو گناہگاری نو لہو دعوت الحق خاص دا اللہ دا پارا آواز دے خو آواز دا رشتے و آواز دے دا رشتے و آواز دے اور پسی اللہ سوئی والذین خلق یدعون چا آواز کی بغیر اللہ نا غیر اللہ نا ارچک جواز کی لا یستجیبون لهم قبولتیانا کئی دے پارا بشین پہیت ایت سوال نشا قبل اول نولا زویشی ورکولا نولا نور نولا چغوائی شور کولا نو سانڈا نو پیسی شور کولا نو خر نو خر شور کولا نو گڑ نو گڑ شور کولا نو سیب کروا سیب ایس نشی کولا لا استجیبون لهم بشیع قبولتیانا کہتے پارا بشیعن پہی چو چیز مانے شیعون کے خپل معنی دو عموم دا او نکیرہ چو واقعی شی بسیاق دنا پی کی پیدا کی عموم لرا شیئن دلوی چیز نراواخ تروڑی کی چیز پوری ایس نشی قبول اولا اولا یو مثال تخیم دسی مثال دے اللہ کباسر کفہ الالمائی یو سر کوئی پسر مانے ولاڑ لو بکت کوئی کی دی رسوی نشتا دے پمپ اندے لگی دلے نو دا سڑے دیوبو دلاس نشی کتا کڑا دے یو بوزما خلیل راشی یو بوزما خلیل راشی طول ورځ دا چغي وبا چې یو بوز ما خلیل راشه یو بوز ما خلیل راشه نو کراغه کداغه وبرات لشي نو د سوالو غیر الله قبول کی او که چیرې دغه وبنشراته نو سوالو نشي قبول وله او شول خبره مانی یو ماشوم چې تا کوي تخته سر کته کړو کوزي کې خپل شکل لیدل و رامنډه کړي و یا بابا غولا و دې کوي کې څوک دی ما یې رہی بابا چراغره بابا کوي د سر څخه د کړو ځان کې لیدل و ته ول دا غټه ګیره دی ورکشه تر واړی ره او شو له خبره مانی الله چې کړه نه هغه د الله څخه ځول وای خال ته واړی د الله سوچ نه نه شو ډک شو ورته و شو له خبره زول وسام کې دا ورو د قامقل زامن دي پوښو له خبره مانی د دنیا د حال خبر نه دي چې आवाज کول چاته پکار دي له دعوت الحق والذین يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء الا كباسط كفه للماء مگر پشان دوگ دون کی خپل ورغو بولرا چې ورسی داو بو خله دیتا رسیدون کی وما هو ببالغ نو رسیدون کی دا आवाज چې کړه ده کنه دا आवाज چې و پیرا و بابا و فقیرا دا आवाज چې کړه دا आवाज څنګه ده الله وما دعاء الكافرين الا في ضلال نو دا چغه کافرانو مگر په گمراهی کې سره کافر سره مسلمان نه आवाज د کفر ده आवाज د شرک ده دا سره گمراه ده په ازل او په زوال سره دونه دی گمراه ده د دیو جن ایاک نعبدو و ایاک نستعین ایاک نعبدو و ایاک نستعین معنی د بخش ایاک خاص خدای استا نعبدو منگا عبادت کو
و ایاکا او خاص اللہ ستانا نستعین منگا امداد غواړو خاص تانا امداد غواړو خاص تا عبادت کو خدا نعبدو نستعین سیغی جمع ذکر کدا ولی دیکھی نکتہ دارا چو ټول محتاج دی ټول د مولانا تر مقتدی پورے د ناریننا تر زنانا پورے د بادشاہنا تر رعیت پورے او د نبینا تر امت پورے ټول محتاج دی او ټول چې مامور دی په عبادت معنی او دیو جنا صيغه د جملې ذکر کړي د متکلم مال غیر صيغه ذکر کړي ایاک نعبدو خاص اللہ استا عبادت کو و ایاک نستعین خاص اللہ استان امداد غواړو خاص اللہ استان امداد غواړو په خواز موږ د جمعات کې یو مؤذن بابا الله دې وبخي نیک سره ما ته ورته وای داغه د لمانځه ترجمه زما ټول زده کړې و خسته ذهن بوډا سره وړه خسته ذهن نو ترجمه چیز د کړه وا چا اوسه به باس چې د شي کولای بګر د شو نو چا د چې خبره کوله ورښه مړه ته نه په یا کان عبادو کویږي نه په یا کان استعين کویږي خدای قرآن کې چې یا کان عبادو یا کان استعين ته پلانول ځاخه ګوري ما ته وایي چې یو ورځ راځي ویل چې را امین نه دي امین خلاص کړي نشي کولای کړ ما د څه لفظ دکې یا کان عبادو یا کان استعين خود دې مولیانو پر یو جمله راته خو یو جمله چې مولیانو راځه خبرې نشي کولای ما ته ول دې مولیانو پر دا لفظ دې چې ولا تشترو بیاات ثمنن قلیلا ولا تشترو بیاات ثمنن قلیلا اے مولیانو زما پیاتونو پیسې ماخلای او هو دا خو راخښیو خو وښه خبره ما سره مولاتن پاسې مولا وخت کوم باش شروع کوئی خدای تاسو بارکی ویل چې و مولیانو ولا تشترو بیاات ثمنن قلیلا په درشته کې تاسو پیسې اخلي په بانک کې تاسو پیسې اخلي په نکاح کې تاسو پیسې اخلي چې طاقت کړه د جمعې په شپه تبارک الله چې تاسو پیسې اخلي او خدای قرآن کې چې ولا تشترو بیاات ثمنن قلیلا یې مولیانو زما پیاتونه پیسې ما اخلي وښوله بس وې ته اوس نو خلاصې فکر ده شو دلته یوانی سره وس والله له ژوند لري کومل ما ته ویل چې مولانا صاحب دلته دوه قسمه خلک دي یو مولان دی بل امین دی د امین نه تخلاص امین پوښو من پوښو خو مولان خبره تکوا فکر د مولان خبره تکوا او د امین نه خلاص دي ګر شو خجی نو دیو جن ایاک نعبد و ایاک نستعین خو مونږ نه یاد کړه که مونږ یاد کړو کنه ایاک نعبد و ایاک نستعین دی بچر د غیر الله تواز نه کول نه د لا اله الا الله په معنی پويږي نه د ایاک نعبد و ایاک نستعین په معنی پويږي وښه خبره معنی او چې په دې معنی ځان پوهه دا یقینا چې د شرک نه محفوظ کیږي د شرک نه ځان ساتي مکمل ایاک نعبد او په دې باندې د انبیاء بیانونه لګراواله وای چې قلار ګوري کنا لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله هود علیہ السلام و یا قوم اعبدوا الله صالح علیہ السلام و یا قوم اعبدوا الله شعیب علیہ السلام و یا قوم اعبدوا الله دا ټول پیغمبرانو دا وی چې اعبدوا الله دا صحیح خبره ده قوي خبره ده وجل ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد خاص اللہ ستا عبادت کو و ایاک نستعین او خاص اللہ استان امداد غواړو چې سړی خاص عبادت د الله کوي نو نظرانه او شکرانه به چا په نوم باندې مني الله په نوم باندې کوي به دې ته ضرورت نشته چې طالب الوای روان کړ بوکو بابا له وښه خبره مانی پیسکورې روان کړ پلانکی بابا له وړم دارنګ چې د دانی روان کړ پلانکی بابا له دیو د پلانکی بابا مانو پیسې د پلانکی دا خو یا کنه عبادت مې نه پويږي او که یا کنه عبادت مې پویدل نو به نظرانه او شکرانه د غیر الله نه کول
د ایاک نستعين په معنا نه پویږي په دې معنا باندې پویدل نو به د څه आवाज نه کو چې و به بیره ورسېږي و به ونیکا و ولی و بزرګ به دا आवाजونه نه کول خو دې لفظ باندې پویږي نه اسه توتی الفاظ دي توتی چې ته مالک خودلی وای توتی د زمیدار پټی ته مزه کوکې ویخي کوبل خري توتی والو زمیدار پټی ته لاړه کوکې کې نه خرته التم چغي وباسي زمیدار پټی ته مزه کوکې کې وون خیال تم چغي وباسي دا توتی الفاظ دي کله کله توتی الفاظ خلق یاد کړی وي باجورونه توتی الفاظ یاد کړی د پیغمبر په نورانی طریقو کې ټوله ګټه را ټوله ګټه خو الله دې کور کې لغم نه راوړي چې غم راغی د پیغمبر نورانی طریقه ته یې خادجه دراشه پیغمبر طریقه ټوله یې چې نورانی طریقه ختم شوه نه چې نورانی طریقو کې پیغمبر ګټه د خپل ژوندۍ په دې نورانی طریقه باندې تیر کړه په لاهور کې پوښتنه تبلیغي وي غټه ګیره به پریخي اوس کوټر بسوري مستا خدا اوس بربند خدا سرتور سناسته فکر شو مشه ورا دا کې مولاد اوس کوټر بناش کې خدا سرتور الګه صدا دیرم وشه الګه چې په منبر باندې ودرې ټول غړې پنجابیان ټول غړي منبر باندې چکینی بس سیبت تاویږي و غړیږي و د خلیه د لاړې دکان یو شان ثیو کلا پوری بالته گزار کو اسکر بده بځه گزار کو کمیس به وباسي وای می جوړه کړی ته وای چې بس کده خدا د افلاطون زیره لیکن ورورا چې حالت ته ګوري زغه سوټه بوټه سړی چې خروسه خدا سوره را خو سرتور سره لري کنه هغه په څه دې مسلې نه خبر نه غټه ګیره مزیدار تازه په پوښو د خبره ما تیل باندې غوړه کړي خدای سره سره بس سر تورا مټي دیجه پوری بددا دې نګریوان ټول ښکارا نو دی خبر په دا حکم چې د نشته چې وقرنا په بيوت كنا خذل کینه بکورونو کې ولا تبرجنا تبرج الجاهليه الاولى دا حکم چې د نشته دا توتی الفاظ دی او شو خبره مانی دا توتی الفاظ دی یو د توتی الفاظ دی او بل هغه من عمل کول دی بلکې فرق دی د توتی الفاظ جدا الفاظ دی خو بس کوګه کې نه خطر आवाज کوي بس خیر کوو زمیدار پټیل الله یو د څه چې څوې هغه عمل کې راوړي دغه فرق دی فکر دې شیا کنا عبدو یا کنا استعين دا دغه ایسه د صورت وا درېمه ایسه اهدنا الصراط المستقيم نه شروع ده دا تر اخره پورې ده په دې سکه تعلیم د دعا ده د دعا چل د تخیخه د سره د سوال کې الله پټه راځي او خرجه راځي نه چې غلط سوال نه کوي سوال طریقه تخی چې سوال کې نو د اعلی سوالو کا اعلی سم ده اهدنا الصراط المستقيم ماده د هدایت په عبارت شتاو باندې 258 کلت ذکر دا لفظ الصراط 15 ځله صراطن څلور دي صراطن 15 ځله صراط کا یو ځل صراطي یو ځل لفظ مستقيم او شل خبره معنی و درش المستقيم یو درش مستقیما شفق ماده د استقامت و تولیخ کرتے خجی دلیل دی اختصاص اهدنا الصراط المستقیم پوښول خبر مانی چې د هدایت سوال د الله نه وکړه چې الله ته هدایت وکړي نفي کوي د غیر الله نه نفي د غیر الله
पिंजल शायात सूरत यूनुस अलतू गोरई कुल हल मिन शुरकाइकुम मन यहदी लिल हक़ ताज़ पर शुरकाओ के देश सोच से कि हिदायत द हक़ कौले शे कुल अल्लाहु यहदी लिल हक़ व तवे अल्लाह हिदायत के हक़ था बस हक़ त हिदायत सो के अल्लाह इहदिना सिरातुल मुस्तकीम न पे कई द गैरुल्लाह ना सूरत आराफ यौसल अतसलवेख आराफ यौसल अतसलवेख वत्तखज़ कौम मूसा मिन बादिही मिन हुलिहिम इजलन जसदन लहु ख़ुवार अलम यरौ दा बनी इसराइल न गुरे अन्नहु दास खैचरे ला युकल्लिमुहुम खबर मुसन कई वला यहदीहिम सबीला नो त हिदायत की दस मिलारे इत्तखज़ूहु व कानु ज़ालिमीना दैदास खैनी वल वसल मुशरिकानो व कानु ज़ालिमीन दे मुशरिकानो का हिदायत अल्लाह कई न पिद हिदायत गैरुल्लाह ना रबत माकबल सदा दे हिदायत दा यो किस्म दे इआनत मतलूबा न चवैया का नस्तईना गोदा तफसीर मदारी कोई चल्लाह वल कैफ वयुनुकुम चतास ज़माने इस्तिआनत वाले जिस्ता संग इस्तिआनत कम नुदय्युल इहदेना अल्लाह स्ता इस्तिआनत बदाय चमंग समला रोखेवा लफ्ज़ हिदायत रागले दे अल हिदायत दलालतुन बिलुत्फिन व खैरिना हिदायत से तवई खोदन कवल पर नरमई नरमई सरखा हिदायत दे तवई चुप कलार कलार खबर होगा पर नरमई खबर होगा खां दलालत बिलुत्फिन व खैरिन इस्तेमाल शर के दा तहकुम दे वहदोहम इला सिरातिल जहीम चिकम हिदायत रागले रे ना पसिबिले तहकुम सरा दी हिदायत की और कैददारा दा हिदायत कलाम मुतादिकी की पर एला बांधे मुतादिकी हदैतुहु इलैहि ओशल हदा ज़ैदुन इलैहि खोदनों का ज़ैद इलैहि दागे पर तरफ माने पर एला सराजी ओशल खबर माने हिदायत से कलम मुतादिशी पर एला बांधे दे तवाई दलालत द सिरात मुस्तकीम खोदन द सिरात मुस्तकीम द्वयम हिदायत मुतादिकी पर लाम माने ओशल खबर माने नुद्दत वसूल इला सबील मकसूद मकसूद लाल ते सड़े वरसेगी दे तवई दी वसूल ता हिदायत वही यहदी लिल्लती ही अहसन वसूल सबील मकसूद था बनी इसराइल नहम किराजी बल मुतादिकी बेनफ्सहा मुतादिकी दे हिदायत मकसद से भी वसूल मकसूद मुंतहा का सड़द मकसूद इंतहा तवरसी इहदिना सिरातुल मुस्तकीम अल्लाह मुंतद मकसूद इंतहा नसीब के इहदिना सिरातुल मुस्तकीम द सिरातुल मुस्तकीम इंतहा कमरा इंतहा जन्नत देखा अल्लाह मंगो तरवरस वशुल खबर माने द हिदायत से अकसाम दी और हिदायत राजी इरशाद इलल खैर बिल इल्हाम द हिदायत आम वही सूरह तोहा 50 की सूरह आला 3 की द्वयम इरशाद दे बवासिते द हवा से ज़ाहिर व बातिनी सरा सूरह आला 3 नंबर आयत की दी इहतिमाल पकिश्तर है वशुल खबर माने सब इसम रब्बिकल लज़ी खलक़ फसवा वल्लज़ी क़द्दर फहदा द्रेम चे दलालत दे वास्ते दा अक़ल बांधे हिदायत दलालत वास्ते दा अक़ल दामाना कुरान के अंदर मुस्तामल सलोरम इरशाद चे बेनस्ब दलाइल अल फारिक़ा दे बिन हक़ वल बातिल इरशाद दे बेनस्ब दलाइल अल फारिक़ा बिन अल हक़ वल बातिल सूरत बलद की राजी व हदैनाहु नजदैन लसम आयात सूरत लैल 2 की राजी
पिंजम हिदायत दलालत दे बेरसाल रसुल व इंजार कुतुब सूरत रात वम की राजी व लिकुल्ल कौमिन हादा शपगम तौफीक और तसब्बुत सराजी हिदायत तौफीक और तसब्बुत इहदिना सिरातल मुस्तकीम सब्बितना व वफिकना सूरत फतह शलम अनकबूत और नहश पेता वम राजी हिदायत समरत तौफीक दा समरत तौफीक की दुखुल जन्नत दे सूरत आराफ पूछोले दिलचले की राजी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी हदाना लिहाजा और शोले खबर मानी दल तब इहदिना माना इहदिना सिरातल मुस्तकीम वफिकना सौदाता अल्लाह को दे सिरात मुस्तकीम माने मन क्लक दामान अब्दुल्लाह इब्न अब्बास तफसीर इब्न जरीर नकल करेगा जो माना वह सब्बित नाले है देना सब्बित नाला सिरातुल मुस्तकीमा कशाफ की हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु नकल दरे माना वस्तमिर बिना वला तादिल बिना इला गैरिही अल्लाह पर सिरात मुस्तकीम हमेशा के मंग वामड़ इब्न कसीर मानती मुदारिक माना के वह देना फिर इस्तिक़बाल है कमा हदतना फिलहाला या अल्लाह इंदा के मुंग को सिरात मुस्तकीम में रवान के लगा वस्से संग रवान करे हूं जैसे नहीं वो सड़े कल पर हिदायत ही ना पर हिदायत न हुआ या अल्लाह लका नन चेरा तो हिदायत कर पर हिदायत बेकलक तफसीर करतबी हुई या अल्लाह मुंग इरशाद हो के व अरशिदना बेइस्तेमाल सुनन प्यादाए फराइज का अल्लाह कला के फराइज मंगा दाको सुनन तरीके रा तवखवा सुनत तरीके रा तवखवा खजी एह देना पमाना तसब्बुत सरा पमान खलकवाल इसरा सिरात मुस्तकीम हो दीनुल्लाह अल्लज़ी ला इवज लहु आगा दिन अल्लाह च कोगवाले के नश्तरे वो शुल खबर मानी दारंगी सिरात मुस्तकीम तरीक़ुल हक़ सिरात मुस्तकीम मुताबकत दे अल्लाह व रसूल सरा सिरात मुस्तकीम तफसीर मंग कुरान करीम नगूरो मंग वे मखे तफसीर द पार यो तरीका दादा च तफसीर द कुरान बिल कुरान वका कल च मंगा तफसीर द कुरान की को सिरात मुस्तकीम पद्रे मानो माने मुस्तामल है यौद सिरात मुस्तकीम माना अला इबादतु लिल्लाहि वहदहु इहदिना सिरातुल मुस्तकीम अल्लाह का इबादत का तौहीद इहदिना सिरातुल मुस्तकीम सिरात मुस्तकीम अला इबादतु लिल्लाहि वहदहु और दा माना आल इमरान यौ 50 मरियम शपक दिर ज़ुखरुफ सलोश पेता यासीन योश पेता पदी सूरतों की दा सूरत आल इमरान रवाड़ा हुई दा यो आयात आल इमरान यौ 50 दा ईसा अलैहिस्सलाम बयान है इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअबुदूहु हाज़ा सिरातुम मुस्तकीमा ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह बेशक अल्लाह ज़माम रब दे उस्तासिम रब दे फअबुदूहु दग अल्लाह इबादत को इदा सिरात मुस्तकीम दे इबादत द अल्लाह सिरात मुस्तकीम इहदिना सिरातुल मुस्तकीम अल्लाह मुंत सिरात मुस्तकीम है सिरात मुस्तकीम द अल्लाह खास इबादत का खबर माई न पड़ेगी जमा ख्याल सिरात मुस्तकीम जो माना किताबुल्लाह सिरात मुस्तकीम किताबुल्लाह सूरत अनाम योसल शपगिश और योसल द्रिपंजोस की व अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊहु व अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊहु दाज़मा ने गलार दान फद्दे ने गलार पसरवान शरीन फद्दे ने गलार पसरवान शरीन कुरान करीम सिरात मुस्तकीम
दा माना अली रजी अल्लाह अन्हु ने इब्न कसीर के नकल अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने नकल शेख अब्दुल कादिर जिलानी बुगुनिया की जिक्र करेगा। द्रेम माना सिरात मुस्तकीम सबील रसूल लार पैगंबर तवाई सूरत यासीन की इन्नका अला सिरातिल मुस्तकीम सलोरम आयात, सूरत फतह सलम आयात, सूरत ज़ुखरुफ द्रिसल योश के दमाना कमाल मुतंजिल की बकर इब्न अब्दुल्लाह मुज़नी पर कौल माने जिक्र था। खजी सिरात मुस्तकीम तरीक़ुर रसूल खजी कुरान करीम ना जो तफसीर मंगगोरो न तफसीर इदार सिरात मुस्तकीम द अल्लाह इबादत, सिरात मुस्तकीम कुरान करीम, सिरात मुस्तकीम द पैगंबर इत्तिबा दा दुआ वाले खास खास अल्लाह मुंत हिदायत सिरात मुस्तकीम के दावली लिअन्नहु आला मक़सद ला युवाज़िही ग़ैरुहु दाह आला मकसद दे ददे सही से न बराबरीगी सिरात मुस्तकीम ताबीदारी के दाह आला मकसद दे ददे से बराबर हम दगा वजरा द सिरात मुस्तकीम दाइन चूक दी नबी और मोमिनान, नबी और मोमिनान दा सिरात मुस्तकीम दाइन दी। सूरत मोमिनून आयात नंबर 3 की जिक्र जी व इन्नका लतदऊहुम इला सिरातिल मुस्तकीम। सूरत यूसुफ आयात नंबर 8 की राजी खजी 8 नंबर आयात सूरत यूसुफ तो देव जना दा आला मकसद दे कि नबी दाई दे मोमिनान दाई ने और सरवाव रही सिरात मुस्तकीम न चमन कई नु को अखबसुल खल्क इंदल्लाह दा ढेर खबीस मखलूक देखा सिरात मुस्तकीम न चमन कवल दा अखबसुल खल्क दे। सूरत आराफ आयत नंबर खजी अखबसुल खल्क इंदल्लाह दा फिरक शत्ता दी मुख्तलिफ डली दी यौ भागी की इबलीस दे इबलीस और शयातीन आराफ आयात नंबर 16 रावाड़ा खजी 16 आयात के वही 16 आयात के संग वही कालफ बीमार वही तनी सबकदार गुमराह कम ला कौदन लहुम सिरातकल मुस्तकीम ज़बखाम खाकेनम दे पलार बराबर के बराबर लार के वो तनास्ते चरत जी कुरान तजम बदबख्त जोया कराची की खैस्ता मजदूरी जाल तो वही और शो खबर हमारी लाज की जा कि सर को दौरा की डेर खुल दौरा द मीरास दौरा की द नहव दौरा कीगी पूरी दौरी फिक्र दशो इटीमी दौर दे इटीमी मुलायम दी फिक्र दशो यो सड़ी चरता उस्ताद तालिबान तो सबक हो यो तारीफ ते वाला खरा खरवे मुलामिट है उस खबर के यो खरबा पलारे बन तेरे दो खरबा चा खबर आवेदल कि खर द मुला जोड़ी उस्ताद सेवा जुमा दे खर न मुला जोड़ने क्या गलो वली में जोड़ने जो ना समझते मुझे खर न मुला जोड़ वो सोना मुदा कि मुला किया बोला हफ्ते की दन मुला को खर तबरे खुद मुला से खर्च द खर्च जान बलौर हफ्ता पर शिकला खरबरा गए तो वेला उस्ताद जी आजबंगा खर मुला शोरा गलो तो खबर नहीं कोतंगे वाला ना यागा मुलाशवे है और प्लान की जुमात के काजी मुकर्रर शहर काजी आगे वाला काजी मुकर्रर है वाला बल खुशाल इससे बचदा हो उस मजीद देव बाजार के चेता और बशा गश्ती दे लमना की सिनीवरी
پیزار ځای کې ودرېدلی چې دا کور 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 د چرې ته کړی دی مولا دا فکر کړی چې چاره څه تحفه راوړه دا ځای نه پاڅېدلی را رسېدل اوس سړی سیده اوبو ته ختلی دی ورته ویلي دي چې هغه وایي کوشه خر هغه ویله خر خو ته ته اوس ما زوړ خر اوس قاضي مقرر شوی اوس راته اوس چې نه مې وړی شامل اوس ویله خبره مانه دا صاحبه دا پلانکي ځای کې ښه کارونه دي پلانکي ځای ښه کارونه دي دا جي په یو میاشت کې اندرون دوره ده یو میاشت کې اندرون دوره ده دا چې په یو میاشت کې اندرون صاحب په دوره کېدلی هر څه کېدلی بیا خو دا استادان ډېر زیاتې کوي یو دوره تقریبا کال کې له پخوارۍ باندې رسېده او ډېر زیاتې کوي خو خبره داسې ده یو علم حاصلول وي یو د علم نه ځان خلاصول وي اوسنۍ زمانه کې طالبان تلوار دی د علم نه مکمل ځان خلاصوي چې زر اخلاص شو فکر ده شو دا چې پلان کې ځای کې دوره کېږي پلان کې ځای کې دوره کېږي او ځان ورته ورسه قرآن مې سکے قال فبما غويتني لا قولنا لهم صراطك المستقيم لارك ولال څنګه طالبا قرآن دراله و طالب جان زولنن دونه پیسې درکم نن راشه مزدوري وکړو قرآن او بیا ورشه ثم لا يأتينهم من بين أيديهم بیا وته مخې طرف نه راځما که قرآن تر راته مخې نه وته راځم ثم لازم ومن خلفهما درست طرف نه وته आवाज کوما ټلیفون ورڅ کوم چې پلاني خانه مور دې بيخي اخیرنۍ ساګانی دي او ځان راوړل او شو خبره مانی خواږ مسل ته تعلیم نو اورور ابصراله وي پلار دې نه جوړه ده مور دې نه جوړه ده پلانکې خور دې نه جوړه پلانکې ټول نه جوړه دي هغه له خاصه ته ډاکټر ښکار شو چې نه جوړه پراته وي کنه ته ډاکټر نه وځو شو دوايي ولا ورته خري پراته وي او شو له خبره ما سبق نه مولا ثم لآتينهم من بين أيديهم دمغه تر نو بو ترازم د روسته نو د ټلیفون نه کومه چاله زر را پاتې دي ضروری خبره وعن ايمانهم او د خي طرف نو عن سماعهم د ګس طرف نه دا بدر اعظم ولا تجد اکثرهم شاکرین وښوله او طالبان چې کړه دی مدرسې نزي یو طالب مخکې ولېږي چې طالب ولېږي نو اړې ته ورسېږي او ته وایي پلان کې طالب مونږ تراو غواړ څو خبره کې جیزو خو د کور نه خبره کوم پلارې خبره کوم وښوله خبره مو حالا طالب جان ورشه پلار دې خبرې کی او مولوی صاحب مردیر زولی کار پیدا ہے څه کار یاره کور کې هي ورور مې مړل او راته چې زړه وښوله خبره مو هغه ټلیفون د ثوابې نه کړی هغه دوی مرګ چې مخې ته لګنه لګلې هغه ټلیفون کړی قال فبما غويت الى اقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين ايديهم بیا به تر مخه تر ناراضم روسته طرف نه د خي طرف ګس طرف نه ولا تجد اکثرهم شاکرین ډیر ور کتابدار خلق به نه مسی حدیث سورته نمل راوړو سورته نمل کې ذکر کړي د بلقیس واقعه ده او شو له خبره مانی آیات نمبر ده 3 کې وګورئ 3 کې وصدها ما كانت تعبدو وصدها بند کړه و دلرا هغه څه چې دیولا عبادت کو په غیر الله نه انها كانت قوم كافرين انها كانت من قوم كافرين خجی د سورته نمل سره رښتما آیات راوړل څه سره رښتما سورة نمل آیات نمبر 30 خجل توي 30 آیات کې وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان اعمالهم فصدهم عن السبيل وصدهم ابلیس بند کړو دلته سملار نه دی سملار نه به میزي سملار نه به میزي
خجی دوی مډلا چې سړی د صراط مستقیم نه منې کوي سادات او کبرا دي سادات او کبرا ناکار بادشاہان چرمینان منبران تھانداران ڈی سی ای سی وشل ناکار مولین ناکار پیران دا سړی صراط مستقیم نه منې کوي سورۃ احزاب آیات نمبر 20 पे तरावाड़ा खजी अहजाब वश पे था सूरत अहजाब चिकल खत्मी की आखिरी उगो रही वकालू जहन्नम बवाई रब्बना एज मंगरबा इन्ना बेशक मंगा तवाना सादतना मंग ताबिदारी कड़वा दखलो सरदारानो वकुबराना दखलो गठानो فاضلوا السبيل منگے اڑولیو د حق لارے توحیدنا صراط مستقیم ربنا اتهم ضعفین من العذاب اللہ ور کے دوچن عذاب و لعنت کو کہ لعنت لوی نالت کو کہ خجی دریم چلی احبار السوء رهبان السوء احبار السوء ناکار مولین اور ناکار پیران ناکار پیران و ناکار مولین سورہ توبہ آیات نمبر 4 یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرهبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبیل اللہ ويصدون عن سبیل اللہ څلور مړه مشرکین او مبتدعين مشرکین او مبتدعين सूरत आराफ आयत नंबर शपगाते आराफ शपगाते की जिक्र की खजी वला तखुदु बिकुल्लि सिरातिन तुइदुन व तसुद्दुन अन सबीलिल्लाहि मन आमन बिहि तासु बंदिश को अल्लाह दलारना پینزم اڈالا چلی الظالمون المعتدون ظالمان دی زیادی کون کی دی سورت آراف پینز تلویخ آیت راوڑا ہوئی آراف پینز تلویخ خجیل توئی الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغون عوجا وهم بالآخرة کافرون منکون کی صراط مستقیم دا اخبث الخلق او دا فرق شتان خجی آیات کریمہ کے معنی آیات کریمہ کی اہدنا مضبوط کے منگا کلک کے منگا توفیق را کے منگتا الصراط المستقیم دلار برابرے لارا برابر اللہ جستا عبادت کو لارا برابر اللہ جستا کتاب پس روان شو لارا برابر اللہ جستا دا نبی پر طریقوں سے روان شو صراط مستقیم یہ دا تعلیم دا دعا ہوئی صراط والذین انعمت علیہم لار دا حق کسانو جتا احسان کڑا پر باندے مادہ نعمت قرآن کریم کے نہ آتے ذکر دا صراط الذین انعمت علیہم دا جملہ ولی ذکر کئی دیتا وی بیان دا علامہ ظاہری حصی دا صراط مستقیم ظاہری علامہ ذکر کئی چکم سڑے طلب کون کے دا صراط مستقیمی کہ تلل و تاسان شی تلل دویم پدی کی اشارہ را استاپ دیلا رہی گورا مرگری شترے مرگری زان لنے دسنا قرآن بیان ہے سنت بیان ہے وہ جزو کو یکی واضح مرگری میں نشتر استاپ دیلا رہی کہ مرگری تسلیتاً تسلی ورگی متبع سنت تا یا پا دے کی اشارت دے ترا کہ وہ سڑے صراط مستقیم غاڑی اتباع انبیاء و سلف الصالحین بکئی اتباع انبیاء و سلف الصالحین زنت جزان چیک طریقہ جوڑا کی وشولے
مولا یو ځل سبق ویل دي طالبانو نن دغه خبره کومه چې دا خبره تر اوسه پورې چا نه ده کړې. خو یو کامل استاد طالب او وخت الله دی وخی کامل استاد مولا چپ شو بس خبره بچل نه ویل ولې و چې دا خبره چا نه کوي خو ځان نه راکېږي او چې ځان یو سره خبر کوي دغه ته بدعتي وي مطلع ته ټول بدعت زړه دغه خبره وکړه چې مخکې چا کړی نو خبره د صراط د سنت صراط مستقیم د ځان نه جوړ کی نه نه په دې صراط مستقیم کې ور انبیاء د سلف الصالحین تابعداري کوي د تلفظ انعمت علیهم راغه منعم څوک دی الله ذکر الله نعمتونه د سړي چې مبذر غیر تا الله احسان کړی د الله نعمتونه د سړي چې ونعم الله لا تحصى ولا تعد د الله نعمتونو ګر شمار دي کیږي نه ښا و ان تعد نعمت الله لا تحصوها د الله نعمتونو شمار دي نه شي او دومره دا د الله نعمتونو دوه قسم دي دنیوي او اخروی بعض نعمتونه دنیوي دي بعض اخروی دي دنیوي نعمتونه دوه قسم دي وهبي بس الله ول ورکړي کسبي سړی کسب کوي وهبی دو قسم دی روحانی لکه په جسد کې الله ول روح کو کله روح الله خسته کړل په عقل باندې او شله خبره مانی او دویم قسم وهبی جسمانی دی لکه الله بدن پیدا کا کسبی دو قسم دی روحانی لکه تزکیه د نفس او شله خبره مانی تزکیه د نفس در رضایلونه او جسمانی خود سره کسبی جسمانی لکه سړی خپل بدن خیاسته کې په حیات او حسنه او سره سترګې تورې کړې څا او شل تنداسې منداسې ول سرخی ولګول او شل خبره مانی څه پوجي ته څه واچل چې پرې غاړې ته واچل چې وګورو ته واچل بس اورورا حیات حسنه پیدا کړ دته ویل کېږي جسمانی اخروی نعمت چې دخول الجنت دغه دخول الجنت نو مراد د نام تعالیهم نعمت اخروی ده الله ها خلق سره مرګ ورته کې چې هغه نعمتونه اخروی کړی دي او په نعمتونو دنیوي کې چې کسبی روحاني وي کسبی روحانی تزکیه د نفس امام بغوی معالم التنزیل کې وایي مننت علیہم بالہدایت والتوفیق اللہ جتا پہ احسان کرے پہ ہدایت و توفیق سرا یا مننت علیہم بالثبات علی الایمان اللہ پہ ایمان مان دکھلا کھڑے منعوم علیہم چپدای ما نعمتون شوی دا انبیاء دی یو یا قوم د عیسی علیہ السلام او د موسی علیہ السلام مخکې د تحریف نه دعا او شله خبره مانی یا نبی او صحابه درې یا نبی او ابوبکر او عمر د سلام قول یا اصحاب د رسول الله صلی الله علیه وسلم او اهل بیت دي او یا عام مومنان دي لیکن د قران کریم په اصطلاح کې چې موږ ګورو چې الله په انعامات کړی دي خاص دا یو څلور ډلې دا تفسیر موږ د قران نه کوخه سورۃ النساء آیات نمبر 9 شپږ راوړو 9 شپږ آیات ال تو ګورئ